وعلیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ د ګل پانڑی غلط ویڈیو وائرل شو ګل پانا پسروستر ګجاړي تاسو دی ویڈیو کې ګورئ زمنګ دی ویڈیو کتو نه مخکې تاسو زمنګ چینل سبسکرایب کړئ او زمنګ دا ویڈیو تاسو تر اخره پوری وګورئ او مری ماتره نظر ور حاصل کړئ شکر سندر غاړي ګل پانا چې دا هغه غلط ویڈیو وائرل شو او دوم وائرل شو چې ګل پانا اوس پسروستر ګجاړي او په کومه خبره جاړي تاسو په دی ویڈیو کې د ګل پانا جنا وګورئ بلګور ګلپانه دا وایي چې زه خو شرمونو شرمیدم ځکه چې دا ویډیو ما نه راکړی چې کوم ویډیو اوس په سوشل میډیا چلیږي او زه خو شرمونو شرمیدم ام زه خو چاته د سترګو د لګېدو پاتې خم نشم ځکه چې زه په ټول ملک کې او د پښتو په هر یو نړۍ کې زړی مشهور یم او زما غاني هټ پښتانه ډېر په شوق سره اوري خو مر کې ما چې غلط کار نه کړې ان مې چې تاسو یاري کړې ان مې چې تاسو دوستانه کړې دا زما چې دا کوم ویډیو وایرل شوی دا بالکل دروغ دی دا چا غلط ایډیټینګ کړی دی ما په چا پروپاګاندا کړی دا ټول کو دروغ دا پانی په جړه جړه کې دا خبره خو موکړه زما چې کوم ویډیو وایرل شوی دا او زما چې کوم غلط سوران دا غلط ویډیو چرچا کړی دا زه هغه ته يم چې زه تاسو ته خپل دا ویډیو ډیلیټ کړی او زما دا ویډیو نور نه ګورای ځکه تاسو خو په شرمونو شرمول ما زما خو ډیر غټ کړی یو پښتنو کې او په پښتنو کې خو په شرمونو شرمې دم ګور پدې غم کې مونږ ګلپانه سره څنګه ولاړو ځکه چې ګلپانه بالکل داسې نه نه پښتو مشهور سندرغاړی دا خو ګلپانی عمر کې نه غلط کار کړی دی او نه چا سره غلط یا نه ساتلی دا کوچ اچھا او پسې دا ډراما کړی او اچھا او پسې دا خندا کړی خدای پاک ها کسان تباہ کی اوس پر سخت حالات کې او پر سخت مجبورۍ کې مونږ ګلپانه سره څنګه پسنګ ولاړو ځکه چې ګلپانه کانګانی زمونږ پښتانه ډیر په شوق سره اوري او ګلپانه لمدانی دی پکار چې هغه ارز کې به هي خوره کی اغه لمدا پکار چې غاني او سندره دی وای خو په امن او په سکون کې اوسي کې او په حیا او په عزت کې اوسي کې ملګرو دا زمونږ ویډیو بس سره خوشي وي دا غرنګ ویډیو کته دا بار زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ السلام